ووایا ته څه غواړې چې درکړمه سر غواړې که زړه غواړې چې درکړمه ما چې ورته لاس په شونډو کېښودو ویل یې درنه څه غواړې چې درکړمه ما چې ورته لاس په شونډو کېښودو ویل یې درنه څه غواړې چې درکړمه ساقي په راوړوستلی شو نو ویې ویل ټوله میخانه غواړې چې درکړمه ساقي په راوړوستلی شو نو ویې ویل ټوله میخانه غواړې چې درکړمه او ستا د څښلو دلته پوره کېږي نه خیر که آینه غواړې ستا د څښلو دلته پوره کېږي نه خیر که یو کاسه غواړې چې درکړمه ستا د څښلو دلته پوره کېږي نه خیر که یو کاسه غواړې چې درکړمه او یا راته جهانه دومره وویل یمه رنګه وړه غواړې ژوند له صله ورکوم او بره خېږم ژوند له صله ورکوم او بره خېږم خپې له ویښته ورکوم او بره خېږم ژوند کې څوک لاس ته راکولو نشته ځان له اوبه ورکوم او بره خېږم ډېره مننه یو قطعه ومه چې ستا شعرونه دي ستا د لاس راکړی یو یو نوټ پې سنبال کړی دی ستا د لاس راکړی یو یو نوټ پې سنبال کړی دی ته راشي وګوره بلها روپۍ مې جمع کړی دی د کباړ کار کومه ښه به شم ډېر ښه روان یم په پېښور کې د توپو بوجۍ مې جمع کړی دی تا هم مینه کړې ما ته پته د جانانه تا هم مینه کړې ما ته پته د جانانه چې تل به دې په لاس زما نومونه جوړول خو زه هم لیونی وم الله دې معافي وکړي اکثر به مې مانځه کې هم شعرونه جوړول او اسیر صاحب غزل وایم وخت ډېر نه اخلم ستاسو نه به اورو سم د بارودو چپو وړی یمه مړی یمه سم د بارودو چپو وړی یمه مړی یمه د پښتنې خاورې وګړی یمه مړی یمه سم د بارودو چپو وړی یمه مړی یمه د پښتنې خاورې وګړی یمه مړی یمه د بل اختیار کې یمه حق او ناحق نه پېژنم سم د منصور د مرۍ پړی یمه مړی یمه مننه که خلک هر څه وایي زه چاته هېڅ نه وایم زه دې حالاتو داسې کړی یمه مړی یمه یو ورځ به راشي رازرغون به شم وبه ګورئ یو ورځ به راشي رازرغون به شم وبه ګورئ د یو نایابه مېوې زړی یمه مړی یمه سپرلیه راشه هرکلي خو تا ته جوړ نه یمه سپرلیه راشه هرکلي خو تا ته جوړ نه یمه زه دې حالاتو داسې کړی یمه مړی یمه زه امن خوښه یم نو ځکه خو ټوټې ټوټې یم زه امن خوښه یم نو ځکه خو ټوټې ټوټې یم د باچا خان د تحریک غړی یمه مړی یمه زه امن خوښه یم نو ځکه خو ټوټې ټوټې یم د باچا خان د تحریک غړی یمه مړی یمه هر چا تر خپله وسه ښه چلېدو وکړه په ما هر چا تر خپله وسه